سومی فلک نیا صاحب کله کله خو د انسان زړه کې راشي چیرې ما سره عہده ده ایم پی ای ما یا سن کله کله داسې پروډ باندې یا داسې توزین کې راځي چیرې بس خپل د قانون د بالاتر یم نه راځي قانون نه منم خو قانون د نور خلکو د پاره وینو داسې سره ذهن کې خبر راغلی یا داسې چرته شوی دی چې ما تاسو مخ ورځو کې ما زه دا خبره منم چې تاسو قانون په خپل ځکه فالو کوي چې ما تاسو دا کم پروګرام چې موږ سره تاسو نو دا ما شیر کول مختلف مرګرو ته نو پای کې زمونږ یو ټرافیک واکمن احمد دا خبر وکړه چې بالکل دا خو ما چالان کړی هم ده نو بالکل لکه دغه ته ماته پته ولګی چې بهشکه تاسو قانون فالو کوي او قانون د ټولو لپاره دی که هر څوک دی نو دی بار کې څه وایي قانون نه بلتر خو څوک هم نشته جی او دغی احترام په کار دي ز خپل دغی ډیر زیات احترام کوم او کله زړه کې دا سینې دی راغلی مونږ اکثر علاقې دي او عوام سن اسا مسله دا سي زمونږ راشي چې پولیس حوالی سروي نو هغه سن مې داس طریقې سره خبره کو چې زمونږ خلې نه داسې الفاظونه زی چې دی وي چې مونږ سره دا ایم پی ای خبرې کوي جی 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 او خپل چې کوم زما خوندې نو هغه تم اومم ویم چې یاره تا خلی نه داسې خبرونه باسي چې خلکو ذهن کې دارا شیر دا د غي هسبند دی صحیح دا مونږ باندې مطلب دا قانون نه ځان بالا تر غني بالکل نو مم تاسو ته سیاد دي چې دغه کم چالان چې تاسو په شاور کې غشته پس و جمع غشته جی خو یاد داسې دي چې اوسم چې سورز تیر شي نو څوک نه څوک ویډیو شیر کی جی جی نو بس عمدہ بو چې غلط اشاره یې یا بس سیټ بیلټ پینو چولې نہ زما خیال اشارہ اشارہ کراس کر